That's what Bukum Nazar Guru. خوشبینی باید ایجاد کو خوشبینی دی پر تړلې ده چې دا یو ستر فرصت چې مخې ته راغلی چې طالبانو او د امریکې ترمنځ هوکړه لیک دی دا من هیڅ دی اول قدم د سولې د پروسې دی که دا قدم نه وای اخیستل شوی سولې پروسې په نامه څه نه درلودل مګر نور دی پر تړلې ده چې افغاني مدیریت د دې پروسې په څه ډول باندې کیږي آیا دې فرصت نه د افغانستان سیاسي مشرتابه د سولې د موخه لپاره څومره ګټه پورته کوي.